هاي كاش شو دي دا اتلاف طول افغانستان سياسون دعوت کرده وي او دا نکچنگ شه ما مخي ویر شه زب سلابی کم پشنیاد بری شه طول و عذابت مخخخ کرده دا شه راشی او زاکین دا کاره کرده وي شاید خلقو دی ره دی ولست استقبال سبب شو وای چې اول سات د نجات لپاره د سولې لپاره د سوال لپاره دا کار شو وای هیڅ کلم د افغانستان مثلا د درې نفرو قوماندانانو په توافق یا په ائتلاف د افغانستان خو لا پرېده چې د شمال لپاره هم د حل نه ده او دغه خو لا پرېده چې د یو ولایت دو ولایت لپاره هم د حل لاره نه ده. زما په اند دا ائتلاف هیڅ کله هم نشي کولی چې د افغانستان لپاره یو مهم ائتلاف ثابت شي. دا فقط د زما په خیال د ځان ژغورلې لپاره ده چې هم دا هم په حکومت کې باید وي، هم باید اپوزیسیون وي، د تل په شان د نورو کلو کلونو په شان باندې هم باید وزیر دفاع و داخله وي، هم باید انتقاد باید وکړي، هم حکومت هم والی هم په حکومت باید انتقاد وکړي. زه فکر کوم چې د حکومت ناخوالې دا کومې مشکلات چې دي هغه لویه برخه دوی ته متوجه ده. دا اوس هم په حکومت کې هغه لویه به ورنه دي دوی ده. تاسې شهر وزارت ته ورشئ که وزیر بدلې خو متاسفانه دا کته نور ټول دوی دي، خصوصا په امنیتي ارګانو کې، په دفاع کې، په داخله کې، په امنیت ملي کې، په ولایت کې. دا اوس ماته ووایه د بدخشان نیولې تر فاریاب پورې پرته له دوی څوک دي؟ دا مشکلات چا جوړ کړي؟ که مشکلات جوړ کړي خو هغه یې ته یې که نه مسؤول یې ته وې. دا فقط د ځان د بقا په خاطر، د خپلو چوکیو د ساتنو په خاطر باندې دا ائتلاف شوی ده. دا ائتلافونه خو باید هغه چا کړی وای چې حکومت کې نه وای. د دې دوه کسان خو داسې دي چې حکومت سره په انتخابات کې مخالف و، انتخابات وروسته مخالف و، د انتخاباتو نه مخکې مخالف و، بیا هم په حکومت کې دي. دوی د حکومت نه څه غواړي؟ دا ډېره ښکاره خبره ده چې دوی دا موجوده وضعیت، دا موجوده واک غواړي چې دا باید حفظ کړي. راځم اوس دا د بلخ والي ته څه غواړي ده حکومت ته والی په هغه لرو پرتو ولسوالۍ کې چې په شورتیپه ده، مثلا بلخ چاربلک ده، او که داسې ته کشندې او زارې او امرخ پورې ده، خو ستا نه نیولې تر عسکره پورې ستا د حزب دي او ستا د قوم دي. په بلخ کې په لکونو جریبه ځمکه توضیح شوې ده، خویا هم د بل چا نه ده. که دلته شارکونه جوړ شوي ستا دي، که دلته کورونه جوړ شوي ستا دي. خو هر څه داسې اچه لنډه یې وایم، د روزې، د تشناب، د کاغذونو قرارداد هم ستاسې د بلخ والي سره ده. نور دې نه دې حکومت نه څه غواړې ته؟